नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा कान लिनबिय्यिन अन यकून लहु अस्रा हत्ता युदखिला फिल अर्द तुरीदून दुन्या वल्लाहु युरीदुल आखिरह वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल अनफ़ाल लसम पारा वशपीतम नंबर आयत थी। मक्कियतुल कीद जिहाद और दवाज़ात बदर वाक़िआत बयान शो। बदर पर ग़ज़ा की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द क़ीदियानो न क़ीदिया वाक़िस्तला दहागी तज़किरत कलच द बदर ग़ज़ा उशुल और या काफ़िरान सरदारान द मक्की द मुशरिकानो द क़त्ल शो और या सरदारान द कुरैशो द सहाबे किराम फ़क़ीद किराम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सहाबे किराम न मशवरा वाक़िस्ता चिदा क़ीदियान सरसु सहाबे किराम की हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु राय दावड़ा निकला चिदा ने क़ीदियान न क़ीदिया वाक़िलु की दीशिद्वी और नबीब औलाद की मुसलमानान पैदाश बलपदी फिदिया बांधी वो मुसलमानान तहम पैदा उरसेगी माली हालत में बेहतर हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु और हजरत साद इब्न मुआद रज़ी अल्लाह अन्हु दारे उड़ान दिखड़ा चार सड़ी दिखल रिश्तेदार पखबल्ला आसमान कत्ल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागे सहाबे किराम और तब कत्ल चिकम सहाबो द फिदी मशवरा वर्क नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम त जिब्रील अलैहि सलाम रावी पैगाम रोड च अल्लाह पाक फरमाई कि तासु दी वक्त की फिदिया वाक़िस्तलान द दी प बदल के बतासु की ग़ज़ा के शहीदान वर्कवे नबी अलैहि सलाम सहाबे किराम तदा खबर हम उड़ान देखा सहाबे किराम को फरमाया कि फिदिया बवाक़िल जगह के दीज फदी के खलक मुसलमानान और या पबल ग़ज़ा की कमंत शहादत मिलावीगी ताहम जमन दपारे और इज़्ज़त और इकराम दी जक मर्द शहादत हम कोई इज्जत दी लिहाजा आगे तो हम खुशारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरदारानों द कुरैश बांधी फिदिया की खोदला सलवीर औकी स्पिन जरदा पयो यो पीदी बांधी फिदिया मुकर्रर शो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द फिदी मुबारक के मशवरा वर्क और बागी बांधी फैसला उकड़ा अल्लाह जल्ल शानुहु नबी अलैहि सलाम त तंबीह वर्कड़ा चिता सुदा फिदिया वाक़िस्तला और क़ैदियान को आज़ाद करल द नबी द पारदा मुनासिब नदी चिदी द फिदिया द क़ैदियान फिदिया वाक़ली और क़ैदियान आज़ाद की द पैगंबर द पारा मुनासिब दादा चिदी क़ैदियान मुशरिकान कत्ल की चिदवी विनि खो उबयवी और पदी सरशात काफिरान हम कोयरवी द पैगंबर द पारदा मुनासिब नदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इदा अल्लाह जल्ल शानुहु द तरफ न अज़ाब रा रवान नज़दीक रा रसीदलो उकदा अज़ाब कम पांद रा रसीदलो न सेवा द उमर फारूक और साद इब्न मुआद रज़ी अल्लाहु अन्हुमा न बहिस्सु जुंदी बाकी नू पादिश लेकिन अल्लाह जल्ल शानुहु द मक्किना
لوح محفوظ کی دا لیکلی وا چې د بدر د قیدیان نه بتاسو فدیه اخلي او دا غي په بدل کې بتاس او یا شهادتونه ورکوي الله پاک مخکې لیکلی وا دا مخکې لیکلی نه وا الله جل شانه بتاسو باندې عذاب ورسول چونکه د اسلام اولنې لوی غزا د بدر غزا د دین وړاندې د مسلمانانو لاس ته قیدیان نور راغل او د دین وړاندې مسلمانانو لاس ته مال غنیمت په غزا کې نور راغل او د پخوانو شریعتونو د مال غنیمت مسله دا چې هغه به مال غنیمت واقعستو هغه به په یو کلو میدان کې کېښودو اسمان طرف نه به اور راغی او هغه غنیمت به وسوځو علامه ورته و چې دا جهاد الله قبول کړي او غنیمت په نسوځیدو علامه ورته و چې دې خلکو په جهاد کې سکم دوری شوی دا ځکه غنیمت الله پاک قبول نکړ لیکن د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت سره الله پاک د انتهایی شفقت معاملو مسلمانانو تاسو جهاد کوي په جهاد کې چې کوم مال تاسو ته لاس تراغي تاسو په ټول مالونو کې پاکیزه مال دغه مال د غنیمت دا د بدر په غزا کې اولنې غنیمت د بدر په غزا کې اولنې قیدیان او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویل شو فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد إما فداء کله چې تاسو د کافرانو سره مخامخ شئ دې سره جهاد وکړئ د دوی وینې خو به یوئ او بیا تاسو فقدا فدیه اخلی آزادوي او بغیر فدیه آزادوي په دې کې د بدر په غزا کې د کافرانو وینې به یوول شوي او یا سرداران ته مردار شوي او بقای او یا فقید کې راغلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه اختیار ته وکړ الله پاک اختیار ورکړو فدیه اخلی او فدیه ناخلی حضرت صحابه مشوره مراله دا الله پاک د طرف نه اختیار امراغي د دې وجه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فدیه واقعه بیا چې کله فدیه واقعه الله جل شانه تنبیه ورکړه چې تاسو قیدیان ځان سره وساتل دا تاسو د لپاره مناسب نو بیا د دې په زړونو کې دا خیال راغی چې دا غنیمت پسند شي دا فدیه واقعه دې خپل په زمونږ لپاره څنګه الله جل شانه آیت نازل کو فکلوا مما غنمتم حلالا طیبا تاسو چې کوم غنیمت ملو شو دا حلال دی پاک دی دا تاسو په استعمال کرا ولی شک او شبهه مکوي دا تاسو لپاره جایز دی نو د بدر د قیدیانو په معاملې باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله پاک تنبیه ورکړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم مجتهد پدې کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سلام خپل اجتهاد سره د عام امتی اجتهاد کې او د پیغمبر په اجتهاد کې فرق وي عام امتی اجتهاد وکي نو په باغی کې خطا شغی باندې تنبیه نه ملاوي او په پیغمبر اجتهاد وکي او په اجتهاد کې خطا شي الله جل شانه باغی باندې تنبیه ورکوي نبی علیہ السلام د اجتهاد کې خطا شو د عمر فاروق رضی الله عنه رئی د الله وقوا چې فدیه ماخلی او دا قیدیان قتل کړي دا الله پاک وقوا او نبی علیہ السلام فدیه واقعه د صحابه کرامو په مشوره په دې کې دا آیاتونه د عمر فاروق رضی الله عنه د رئی مطابق نازل شوي او فدیه نبی علیہ السلام اخشتر دا اجتهادی خطا او الله جل شانه تنبیه ورکړه دغه د عام مجتهد او د پیغمبر مجتهد په اجتهاد کې فرق دی الله جل شانه فرمایي ما كان لنبي نبي مناسب د هیڅ یو نبی لپاره ان يكون له اسرى
دا جشید در پارا قیدیان پیغمبر دا پارا مناسب ندا چی دیل قیدیان ساتھ حتی یدخنا فی الارض تردی پوری چی دی خوب بینی ہو بعید دی کافران پزمکبان دا پدی امرکڑو بینی ودی ولخیب یولی چی دا کافران زور مات شو تریدون عرض الدنیا تاسی ارادہ لرد اسباب دا جند دنیا نبی علیہ السلام خود صحابہ کرام مشوریت کو کرتے صحابہ کرام ویزا غنیمہ دین فیدیو واخلو سبدی که رست مسلمانان شي یو پکې دیني پیدا شو او چې د دین فدیه واخلو زمونږ د لیوانانو کار هم پکې وشي دنیوي پیدا هم پکې ده والله یرید الاخره او الله پاک اراده لري ستاسو د آخرت د کامیاب الله عزیز حکیم الله پاک غالب او حکمت والا ذات لولا کتاب من الله کچره نبی حکم د الله پاک د طرف سبقا چوڑان دی تیر شوی اللہ حکم مخی فلوح محفوظ کیوں چیدی بدا بدر دا قیدیان نفیدی آخر اللہ مخی لکلو اکدغ لکل مخینو لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم خامخابت تاستر سیدلو فواجد آغا سوچ تاسو وقت سردنی کافرانونا لوی عذاب تاستر سیدلو فکلو پستاسو فری مما داغا سرا غنمتم چتاسو غنیمت حاصل کو حلالا طیبا حلال پاک غنیمت حلال دی خری شبہی مکو واتقوا اللہ تاسو یریگی دا اللہ پاک ان اللہ غفور رحیم شک اللہ پاک بخون کی مہربان واخر